السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. محترم پوښتنه کړې ده چې په اول رکعت کې تبت یدا ووایه، نو چې بیا په دویم رکعت کې قل اعوذ برب الفلق ووایه. دا د شریعت له نظره څخه څنګه دی؟ محترمه، د سورتو په مابینځ کې به دوه سورت فاصله وي، کوچني سورتونه او یو غټ سورت. اوس مثلا په اول رکعت کې دې تبت یدا وویله، نو په دویم رکعت کې به قل الله شریف ووایه. او دا که تا قل الله پرېښوله، قل اعوذ برب الفلق شروع کوله، دا مکروه عمل دی. خو دا داسې مکروه عمل دی چې سجده سهو پر سړي باندې نه لازمیږي په لمانځه کې. دا قرائت تنزیهي دی، خلاف الاولا کار دی وکړي. نو اوس که بیا اوس عما یتساءلون صورت ووایې، نو بیا دا غټ صورت په مابینځ کې پرېږدي چې هغه دوه کوچني صورتونه ځینې جوړېږي، بیا وروسته هغه صورت وي. په دې کې بیا څه مشکل نشته. امداد الفتاح شرح د نور الیضاح صفحه 128 کتاب الصلات. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.